أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد صلی الله علیه وسلم الله تسوي تبلیغ کوي قران ورسوا فإن لم تفعل کذا کار دی ونکو فما بلغت رسالته د پیغمبري حق په ادا کړی نه د پیغمبري اجر رانا مندل نشي بیا امت وسط بنئ بیا ما نه به اجر ونغواري او بیا ورپسې توي مشکلات خو بلازي څوک به توي موجودي شوي څوک به توي وابي شوي څوک به توي باغ ناران کې کوډو جمع نه کیږي خپل جمعه ته ویل پرې خېدو څوک به توي دا چل دي څوک به دا وای دا وای نو الله ته خو په دا چې دا به توي نو فورن ورپسې الله اطمینان درکړي والله او الله چې دی یعصمک من الناس خلقونه به بچ کی خلقونه ما پریشان کی څنګه کی وای فلا تخشوهم دینه مې یریګا وخشونی ما نه یریګا دینه ولې یریګي فتوونه ولې یریګي نور خبرونه ولې ما ته برازي کدی ته ورته والله یعصمک من الناس الله به خلقونه بچ کی اور کوټه کتاب نه ده دا ولا خبر نه ده الا وای چې کدا قران ما په دې خلونو نازل کړي دلته غړ غړ خلونو نشته د قبایلو د افغانستان خلکو ته معلوم دي لو انزلنا هذا القران على جبل کما دا قران په غره نازل کړي وي لرأيته تابل تلوي اغا خاشعا متصدعا من خشيه الله دا غربه ټوکړي ټوکړي کړي وي د احساس ذمہ دارینا قدمه په غره نازل کړي دا غربه د ذمہ داری د احساس ته وجینا ټوکړي ټوکړي تلوي ټوکړي ټوکړي بتلوي خدا په انسان نه چې اثر به نه کوي اثر به نه کوي بیا د قران کریم نه علاوه رسول الله صلی الله علیه وسلم بهترین حدیث دي د سبا دعوت رسوا دلته دعوت نما والا بچی ته توایم دغه دعوت نما د خلکو ته ورکوا تاسو په دې تابع کې الله سوي بخاری شریف کې الله فرمایي خیرکم من تعلم القرآن وعلمه تاسو کې وی آی پی تاسو کې بهتر سره تاسو کې عزتمن خلک دا خو هغه دي چې خپل قرآن وایي نور خلکو ته قرآن دعوت ورکړي نور خلک هم په قرآن پوهیږي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي بخاری شریف کې حدیث ده عثمان رضی الله عنه روایت ده خیرکم من تعلم القرآن وعلمه او بیا ورپسې الله تعالی فرمایي الماهر بالقرآن ماهر په قرآن کې مع الكرام التابوی په فرشتو سره چې هغه السفرة البررة بردي دا هغه فرشتو سره وي او تا کې چې کم خلک به نه پوهیږي لکه بعضې کسان به داسې وي چې قرآن باندې نه پوهیږي او هغوی چې قرآن تلاوت کوي یا معنی کوي ويتتعتعوا انخلی په قرآن کې انخلی څنګه قل هو الله احد ویل نشي له دې سړي دپاره اجران دو اجرونه دي یعنی که ماهر یې پرني فرشتو سره به او که مشکل وي درته نو دوه اجره در کومه یو هغه مشکلات چې کومه مشکلاتو کې ته قرآن کې انخته یې د هغې بېل اجر در کومه الله فرمایي ګبرهېږه خفه کېږم د هغې بېل اجر در کومه او بیا چې کله قیامت ته لاړ شي بیا به درته الله څه وایي الله به درته وایي اردو کې معنی ډېره خوندوره ده ځکه درته اردو کې کومه چې الله فرمایي پړته جا او پړته جا پړته جا او پړته جا تا چې قرآن دنیا کې ویلې اوس هغه وایا او خېجا الحمد لله رب العالمین الرحمن الرحیم هغه وخت پورې خېجا تر څو پورې چې تا قرآن دنیا کې لوستو دومره به راوچتېږه په دې ډېم نه ده ختمه لس کسان جهنمیان به خلاصوي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي لس کسان چې جهنم ته ځي هغوی د ماه د قرآن حامل د قرآن چې دی دا به هغه د جهنم نه راوباسي مور و پلار ته به یو تاج غوښتلی کېږي د دنیا څومره چې رڼایانې دي د هغه تاج یو غمی په بنیاد باندې به هغه مان پرېږدي هغه دومره قیمتي دي
الله صلی الله علیه وسلم یو صحابه کرامو ته ویلي چې تاسو کې څوک دی چې درې وخي خوخي وي تربي او بلار به چې مفت ورته ملاوي شي لکه نن سبا چې چاته وایي چې کرولا درته ملاوي شي یا پریمیو درته ملاوي شي موږ تاسو ټول وایو چې موږ خوخه ده نو الله وایي چې یو سړی یو دې دلار شي درې آیتونه زدکي دا داسې شو لکه درې تربي او بلار به وخي ورته ملاوي شوي او دینهم بهتر یو صحابي پوښتنه وکړه کتوه وایي کتوه هم یو صحابي پوښتنه وکړه چې که یو چا زده کړو وایي که یو چا زده کړو دا ثوابونه دي ته ثواب ګټې که ته خو د ثواب خواهشمند دی دا د پوهې نه بعد خبره کومه خو ثواب خو یوازې په هغه الفاظو نه دی په زده کېدلو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چا چې درې آیتونه زده کړل دې ته درې تربیې او بلار به وښونه دا ډېره بهتره ده ډېره ښایسته ده د لپاره په هر حال حدیث هم ډېر دي آیتونه هم ډېر دي اوس زه ذاتي طور باندې تاسو ته که تاسو په دې آیتونو ایمان وي او عمل هم کړی وي انشاءالله کلام دی انشاءالله تاسو پوه شوي یې انشاءالله چې رب کوي قبلې طرف ته ناست یئ شاید چې د روژې لومړۍ شپه ده یعنې کم از کم مشکوکه خو ده نو نن ورځې اول وعده خو دا وکړه چې ای الله څنګه چې دا قرآن دغه میاشت آغاز د قرآن میاشته وه همده کرنګې به زه هم دا وري دا رمضان آغاز د قرآن ګڼمه پړمبنۍ خبره دویمه خبره دا ده چې تاسو ته ما تیاری کړی دی دا دې سره سره دا تقسیم کا فورا تقسیم کړه چې دې ته لږ اندازه وشي ما تاسو ته دا تیاری کړی دی چې ما د قرآن کریم ټول احکامات راویستلي دي څومره چې قرآن کریم کې احکامات دي دا ما ټول راویستي دي او دا به د ورځې تاسو ته 25 نه واخله 30 پورې ملاویږي انشاءالله کاغذ به روزانه ملاویږي او د دې به زه تاسو ته دلته نه انشاءالله الله توفیق سره کېږي تاسو ورته دعا کوئ یو کتار کې روان شه بل کتار کې روان شه چې الله کوي دلته نه به زه ستاسو په هغې باندې پوهیږم چې دا حکم داسې دی دا حکم داسې دی دا حکم داسې دی دا تقریبا 25 نه واله 30 پورې دا احکامات دي او دا کاغذ به تا سره کور ته لاړ شي دا د ځان سره کور ته ویسه هلته ما صرف حکم نه دی لیکلی لومبني کې مې صرف حکم لیکلی دی بل سبا نه چې کم درس تاسو ته ملاویږي هغه مې ټول آیتونه درته لیکلي دي چې دې آیتونو کې احکامات دي دا احکامات بیا ته کور کې دلته به ما ترجمه کړي او تاسو بیا کور کې دا مسلسل وایئ واورئ خپلو کور والو ته میندو ته ورونو ته بچو ته خپلوانو ته دا به دوه صفحې وي انشاءالله ټولې صفحې به بېلې بېلې وي شا طرف ته صفحه خالي ده په دې کې ته خپل نوټس هم اخیستی شي او زه چې کوم حکم اسانې زه درته بیانوم هغه ته نوټ کولی شي ورسره نو د یو پنسل یا د یو پین خرچه وکړه کنې دا به هم درته مونږ وال نو دا احکامات به تا ته ملاویږي او د دې سره به تا ته د حکم باقاعده په پښتو کې د هغې خبره هم ملاوي هره ورځ به ملاویږي انشاءالله دا سبینی درس دی سبانۍ خو نن ځکه در کومه چې لږ نورو خلکو ته دعوت ورکوئ چې داسې درس دی ټول قرآن نه به انشاءالله خبر شئ ټول قرآن دا یو خبره دویمه خبره په قرآن کې بعضې داسې مشکل الفاظ دي چې هغه راغلي بار دي او معنی او ځان پوهول پرې ډېر ضروري دي لکه مثلا دې کې تاسو ته ما لاندې لیکلی دی لومړنۍ ټکی تقوا ده نو زه به دا په تقوا هم پوهېږم قرآن کې چې څومره ځل راغلې ده دا به هم درته وښیم چې دومره تعداد یې راغلی دی او بیا به د هغې یو څو آیتونه هم درته وښیم نو چې کوم ځای کې د تقوا ذکر کېږي که د قرآن کې تقوا خبره کېږي انشاءالله ته به پرې پوه وي دویم دریم شی به زه انشاءالله که د الله خوښه وي د الله توفیق سره کېږي اسماء حسنا د الله نومونه ځکه چې مونږ د الله احکامات ډېر اورېدلي دي دا اوس هم تاسو واورېدل خو الله هم نه دی پېژندلی او چې الله ونه پېژنې نو مینه نه پیدا کېږي اطاعت نه پیدا کېږي د هغه قوت زړه کې نه راځي وحدانیت زړه کې نه راځي د هغه زور نه پیدا کېږي نن چیلنج در کومه او بلکې که استاد مې کړی نو
څوک وي چې استاد ګڼي هغې ته حکم کومه او د استاد حکم منل فرض دي او که استاد مې نه ګڼي نو سوال درته کومه ریکویسټ کومه دلته نه فارغ شي 2 رکعاته نفل وکړه په هغه 2 رکعاته نفلونو کې د الله قدرت مخفل مخې ته ونیسه الله ته لوی اسمان دې پیدا کړی دی ځمکه دې پیدا کړې ده معافي کوونکی جنت دې جوړ کړی دی زه انسان جوړ کړی یم او ته ما ګوري تا ته مې سر لګولی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي داسې اندازې کې کوه لکه الله چې ګوري که داسې نه شي کوی نو کم از کم داسې وکړه لکه ما چې ګوري دې انداز کې ته یوه سجده خو وکړه ته بیا د سجدې مزه خو وګوره ته د هغې خوند خو وګوره ته بیا سبا 2 رکعاته کوه تا ته پته ولګي چې زه د کم مهربان رب مخې ته ولاړ یم دا څومره مهربانه دی داسې تانه خو نه دی چې چوکۍ لاس کې نیولې ده ته خو ما ته جنتونه کلاو کړي دي ته ما باندې مهربانیانې کړي دي د نه زه خلاصېدی نه شم د طاقت مضبوط دی دا زورور دی وغیره وغیره نو تا ته به د خپل عبادت مزه راته به تا ته معلومه شي انشاءالله انشاءالله 25 نومونه به انشاءالله د الله د قرآن کریم آیتونو او حدیثو ذریعې سره درته ښیم انشاءالله چې رب کوي څلورم شی د هرې سپارې چې کوم قاري صاحب ولولي د هغې مختصر خلاصه ځکه چې ډېر احکامات خو به راشي بنیادي الفاظ به هم راشي او د الله نومونه به هم راشي مختصر خلاصه چې تا په ذهن کې دا راشي چې نن ما د یوې سپارې او د 5 پاو تقریبا دا خبره واورېدله دا ټوله دورانیه انشاءالله چې رب کوي الله توفیق سره کېږي تاسو راته دعا کوئ چې الله ما ته هم توفیق راکړي تاسو ته د اورېدو او د کار توفیق درکړي دا 50 منټ نه والا زیات نه زیات 60 منټ به اخلي انشاءالله زیات نه زیات به 60 منټ اخلي ټولو نه اهم شی پکې احکامات دي دا به تا سره کور ته لاړ شي دې باندې به ته کور کې کار کوه چې ما ته الله نن دا ویلي او زه به دا نن منم په دې باندې به حکم کوم دا خو د دې باره کې خبره شوه یو څو خبرې دا ذهن کې کېنوئ ټولو اول خبره دا ده چې په دې نیت راشئ چې د الله خبرې اورئ دا کلام الله دی دا د جماعت اسلامي کتاب نه دی ته جماعت اسلامي دپاره مه راځه ته د الله کتاب دپاره راشه دا ستا کتاب دی همدې سره به ځې همدا به د قیامت کې پکارېږي ها بیا دا کتاب چې تا ته څوک وښایي بیا د هغه خبره منه بیا د هغه ملګرتیا هغه نه باد کوه خیر تا ته به د کتاب وښایي چې ملګرتیا د چا په کار دی دویم نیت کې اخلاص پیدا وکړي اخلاص چې نه وي ثواب به نه کېږي دریم دې وارې زما درس ته کم از کم ثواب دپاره مه راځئ دا ذهن کې راولئ چې زه به د الله احکامات دا وارې اورم ټول او انشاءالله د عمل کولو کوشش به کومه ته د کوشش اراده وکړه انشاءالله الله به ملګرتیا کوي پاتې شو ثواب دا الله وعده کړې دا دروغ نه وایي مه ګبراوېږه نه خرابېږي نه ختمېږي اجر ته نه ځي ثواب دې په خپل ځای کې پروت دی خو ته په دې نیت مه راځه ته په دې بل نیت راورې راشه چې د قرآن په خوند پوه شي د قرآن خوند درته وښیم انشاءالله او بله وعده دعوتنامې پراتې دي دا ځان سره واخلئ آیتونه تاسو واورېدل احادیث تاسو واورېدل دا را سره وعده وکئ چې 100 کسانو ته به ووایم او کم از کم 5 به راولم کور ولا بچیانو سره زنانو سره ملګرو سره لږ کار خو ته وکړه نه خو د الله خبره ومنه دا کار د اوس انتخابات تېر شول دا ټول سیاسي تنظیمونه ټولو خبره کومه پیپل و که عمران خان ولو که نشنل و که خنیت و که بد نیت و څومره خواري هغه خلکو وکړله کور ته یې پسې ورسولې که نه یې ورسولې ورسولې که ته لږ د الله دپاره د پرچې ورسوه هغې ته وښیه چې که ته چا ته ووټ غوښتلی شي او دومره پرچې ته دا یوه مه ورکوه څوک چې دومره تقسیموي هغې بنیاد باندې ورکړه او د دې فوټوسټیټ هم کولی شي مسجد هم غوښتلی شي خو دا وارې دا کار لږ وښیه هغه خلکو ته چې ای الله تا دپاره دې خلکو داسې کار کوو دا وارې زه تا دپاره کومه زه دا یو سړي ته رسومه دا وارې او په دې پوه کړه چې دا وارې یوازې ترجمه نه ده بلکې احکامات دي د الله نومونه دي مشکل الفاظ دي
ان شاء الله چې رب کوي الله به دې کوم وخت کې موږ ته برکت واچوي. څلورمه پنځمه خبره شوه. شپږمه خبره دا ده چې اول سپارو کې احکامات لږ زیات دي. اول سپارو کې احکامات زیات دي. نو لومړنۍ ورځې به موږ باندې تېرې شي. لکه مثلا روژه به شپږمه وي او موږ به دویمې سپارې کې روان یو. نو ګبراوېږئ ما وروسته بیا احکامات کم دي. نو ما داسې مناسبت سره جوړ کړي دي چې د ورځې به تا ته 25 نه 30 احکامات ملاویږي. او انشاءالله 26 رمضان باندې به مونږه قل هو الله احد وایو انشاءالله. انشاءالله چې رب کوي، انشاءالله چې رب کوي. که الله توفیق راکړي، الله په توفیق باندې کېږي. نو دې وجې نه هغې حساب سره تاسو ګډوډۍ کوئ ما خلاصه به درته روزانه بنیاد باندې انشاءالله احکامات د قرآن کریم د 25 ورځو حساب سره انشاءالله. او بله خبره دا ده چې که زده کول غواړئ نو روزانه دا کم از کم یو سړي ته د دې بیان کوئ چې نن قرآن کې دا د احکامات ولوستل. نو یو وارې به دلته واوري، یو وارې چا سره به واوري، یا کور کې بیبي سره، خویندو سره، ورور سره، ملګري سره، کلاس کې، استاد کې، دفتر کې، هغې سره. نو دا هغې ته یو 2 فوټو سټیټ هم وکړه د ثواب دپاره. هغه ته هم ورکړه چې دا الله تعالی حکمونه دي، نن موږ دا واورېدل. او بله خبره دا ده چې لږ په وخت باندې راځئ. او بله خبره دا ده صحابه کرامو چې کله واورېدو که نه قرآن کې 2 ځایه فرمایي، سورت بقره او سورت نور کې. تاسو ته پته ده صحابه کرامو به څه ویلي؟ دا نن خو د صحابي په عمل وکړه په خبرې باندې. کوو به عمل که نه به کوو؟ صحابي په عمل خبرې باندې. هغوی به چې کله قرآن واورېدو خو به ویلي سمعنا واطعنا، مونږ واورېدله او مو منله. که زه تاسو ځان ته راغواړم تاسو ته د خدای قسم وي چې را نه شئ. که تاسو پرتۍ ته راغواړم نو چې را نه شئ. که تاسو بل چا ته راغواړم، خو که تا ستا قرآن ته راغواړم، ستا فایدې ته راغواړم، بغیر د لالچه دې راغواړم، هېڅ دې نه غواړم او تا جوړول غواړم، نو دا یو عمل خو صحابي کې باندې وکړه. هغوی به ویلي سمعنا واطعنا سورت نور کې او سورې بقرې اخري آیتونو کې. او یهودیانو به څه ویلي؟ هغې خبره هم الله تعالی قرآن کې 2 ځایه کړې ده. سورت بقرې کې وایي چې دې به کله د الله حکمونه واورېدل بیا به ویلي سمعنا وعصینا، ومه اورېدله خو مو نه منله، منوی نه. ډېرې ښې خبرې وکړي، ډېر ښه ملا صاحب او ډېر ښه ډاکټر صاحب او هر څه یې ښه وویلې. خو دا خو بل چا دپاره دي، ما دپاره خو نه دي. دا خو میا صاحب کوي، دا خو جماعت اسلامي وله کوي. نو که دا قرآن د جماعت اسلامي وي نو الحمدلله چې زمونږ دی، خو دا سام دی، همدومره دی لکه څومره چې زمونږ دی، همدومره بې ذمهواره لکه څومره چې موږ بې ذمهوار یو. نو بیا دغه کار وکړه. او بیا بار بار پاڅېدونه هم احتیاط کوئ. صحابه کرامو سره قرآن کریم په عمل کې و، تم په عمل کې کوشش کوه. او قرآن د تاریخ کتاب نه دی، دا ترغیب و ترهیب کتاب دی. دې وجې نه دا ورې ته ترغیب و ترهیب په بنیاد باندې واوره. کم از کم یو 5 کسان راوستو او دعوت یو 100 کسانو ته ورسوه. او دا ورې د قاري صاحب اواز خو تاسو واورېدو که نه؟ تاسو ته رښتیا وایي دا خوندور اواز نه و. او دومره خوند کې تاسو قرآن ختم وکئ، دا خلک نه راځي که نه، دوی وایي موږ ختم دې ولی دی. نو په دې هم لږ پوه کوئ چې دومره ښایسته اواز دی چې مزه درکړي، سره د معنی مې واورئ چې دا خبره ته لږ وکړې نو انشاءالله خلک به دې ختم ته راځي. او که څوک درته دا بیا ووایي چې دا خو جومات نه دی، بیا به ورته څه وایي؟ نو ورته د سورت بقرې آیت ووایه چې الله تعالی فرمایي ومن اظلم ممن منع مساجد الله، څوک د لوی ظالم چې الله د جوماتونو نه خلک منع کوي. او بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله د جومات نه منع کړي نو دا ټوله ځمکه د دې امت دپاره په مثال د جومات دی. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث، دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث چې تا ته ووایي چې دلته بلکل دا ډاکټر نثار لاس درته اوچتوم ما درته وعده دی هماغه جومات کې درته درس کوم، خو اجازت به ته اخلې، اجازت به ته اخلې. زه درته ملته وایم، بلکل مه راځئ بیا درته ملته وایم. او که وایي دلته ولې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زما امت ته الله تعالی دا انعام ورکړی دی چې دا ځمکه کم دی کې چې ته په دې باندې لمونځ کوې سوا د هغه ځای نه چې هغه حمام دی او قبر دی.
رکعت نفلنا سل رکعت نفلنا د دو آیتوننا کم ثواب لري یعنی که یو سره سل رکعت نفل کوي او بل سره دو احکامات یا دو آیتونه زده کوي دا په ثواب کې دنه ډېر بهتر دی. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات مجيب الدعوات رفيع الدرجات وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات رافع السماوات ومنزل الآيات إلهنا وخالقنا ورازقنا وليس لنا رب سواك